یو امریکایي پلار د خپلې ښایسته او 14 کلنې جینۍ سره څو ځله زنا وکړه. دغه دردونکی بیان او له عبرت ډکه کیسه سره په همدې ویډیو کې وګورئ. سلام دوستانو، امید لرم چې تاسو به هم ټول روغ جوړ تیار وئ او دا ویډیو به راسره تر پایه وګورئ. د ویډیو د شروع کېدو مخکې باید یوه ضروري یادونه وکړم. که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ دا چینل درسره سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د زنګ نشان هم ووهئ. دوستانو، مخکې له دې چې زه تاسو ته د امریکې د دغه پلار او د دې ښایسته او پیغلې جینۍ کیسه بیان کړم، اول به درته د دې توپیر وکړم چې په اسلام کې ښځو ته الله تعالی څومره غټ مقام ورکړی او په کفر کې ورته څومره بد مقام ورکړل شوی دی. اول به درته یو دوه لنډې واقعې بیان کړم. د حضرت علي رضی الله تعالی عنه په وخت کې یو کس لور وشوه، خو پلار یې ډېر افسوس ښکاره کړ. اخر دا شوه چې علي رضی الله تعالی عنه ورباندې خبر شو. کله چې حضرت علي رضی الله تعالی عنه ورباندې خبر شو چې دی خفه شوی دی، نو هغه ورغلو او ورته وویل چې ته باید په دې لوی نعمت باندې خفه نه شې، ځکه چې لور خو یو ډېر لوی نعمت دی او ته هیڅکله باید خفه نه شې، ځکه چې ما یوه ورځ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه واورېدل چې که د چا یوه لور پیدا شوه او بیا یې دې ته ښه تربیه ورکړه او واده یې کړه، نو دې ته به الله تعالی د دې لور د تربیې په بدل کې جنت الفردوس یا جنت ورکړي. بله واقعه داسې ده چې حضرت عایشه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ ما ته یوه ښځه راغله چې د دې ښځې سره 2 لوڼه هم وي او دا ډېره زیاته وږې وه. ما سره بل هیڅ نه و، صرف ما سره یوه کجوره یا خرما وه. ما ښځې ته دا یوه خجوره او خرما ورکړه چې ښځې بیا دغه خرما په منځ باندې نیمه کړه، نیمه یې خپلې یوې لور ته ورکړه او نیمه یې بلې لور ته ورکړه. چې کله ښځه لاړه، نو پیغمبر علیه الصلاة وسلام کور ته راغلو او ما ورته دا کیسه وکړه. نو پیغمبر علیه الصلاة وسلام ما ته وفرمیل چې څوک هم 2 لوڼه ولري او د دې ښه تربیه وکړي، نو دغه کس ته به الله تعالی د اور د جهنم نه نجات ورکړي، د دې کار په بدل کړي او جنت ته به یې داخل کړي. له دې نه معلومیږي چې که څوک د خپلو لوڼو ښه تربیه وکړي او بیا یې واده کړي، نو دغه کس ته به الله تعالی 3 نعمتونه ورکړي. اول هم دا چې د جهنم نه به یې وساتي، دوهم هم دا چې جنت ته به یې داخل کړي، دریم هم دا چې په جنت کې به د پیغمبر علیه الصلاة وسلام سره یو ځای وي او ملګری به وي ورسره. خو دوستانو، د دې کار په فضیلت باندې کفار نه پوهېږي، په دې باندې صرف مسلمانان پوهېږي. اوس درته دا دردونکې واقعه بیانوم چې یو امریکایي پلار څنګه د خپلې لور سره وحشت وکړ. دا واقعه څو ورځې مخکې په امریکا کې د کرنټین په موده کې چې د کرونا وایرس له وجې کرنټین و، په دې کې پیښه شوه. دا داسې واقعه ده چې یو وحشي پلار له خپلې لور سره بار بار څو ځله جنسي زیاتی وکړ چې دا 14 کلنه لور وه. هر وخت به یې ورسره دا کار کولو، خو دا کار به یې په داسې وخت کې ورسره کولو چې اول به یې لور ته نشه ورکړه او بیا به یې ورسره دا غلط کار وکړ چې بالاخره دغه جینۍ ته مریضي پیدا شوه او زړه به یې بتېدلو. نو مور یې مجبوره شوه چې خپله لور ډاکټر یا هسپتال ته بوځي او هلته معاینات ورڅخه وکړي. کله چې ډاکټرانو ورڅخه معاینات وکړل، نو ډاکټرانو ورته وویل چې دا خو حامله شوې ده. مور یې ډېره زیاته حیرانه شوه چې دا خو واده هم نه لري، نو څنګه دا حامله شوه. نو په دې اړه دې تحقیق وکړ چې دې نتیجې ته ورسېدله چې دې سره خو خپل پلار غلط کار کړی او له دې وجې دې حامله شوه. نو مور یې هم مجبوره شوه چې د پولیسو سټیشن ته ورشي او هلته دا قضیه ثبت کړي او پولیسو هم دا سړی ګرفتار کړ او بندي یې کړل. دوستانو، تاسو هم باید په دې باندې پوه شئ چې که د کوم کس چیرته لور پیدا شوه، نو دا باید هیڅکله خفه نه شي. نن سبا ډېر کسان دي که لور یې پیدا شي نو خفه وي او ښځې ته هم په غوسه وي، خو که زوی پیدا شو نو بیا ورته ډېر زیات خوښ وي. خو خدای تعالی کله ناکله داسې وکړي چې همدا زوی لوی شي، داسې بدعمله انسان ورته پکې ستر شي چې بیا خپل پلار ورته تر پوزې راغلی وي. خو که لور یې ښه ساتنه وکړي او ښه تربیه لور ته ورکړي، نو بیا دغه لور خپل مور او پلار ته ډېر زیات عزت هم ورکوي. نو دوستانو، موږ او تاسو هم باید د جهالت د دورې کارونه ونه کړو چې د جهالت په دوره کې به خلک په لورګانو شرمیدل او ژوندی به یې ښخولې، او چې کله اسلام راغلو بیا خو نو هم لورګانو ته الله تعالی عزت ورکړ او هم زامنو ته. نو امید لرم چې دا له عبرت ډکه ویډیو مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه وي لایک ورکړئ او خپل نظر را سره کمنټ کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د ویډیو لیدلو مو ډېره زیاته